بسم الله الرحمن الرحیم. د حج متعلق خبره ده چې حج په چا باندې فرض دی. اکثر خلکو باندې حج فرض وي او دی حج ته نه ځي او پیسې ورسره وي او بیا هم حج ته نه ځي، یا چې کوم دی د قطر لدی توجه نه کېږي، کله وایي موږ له پته نه وه. او لا داسې کسان مالدار خلک چې عمرې ته لاړ شي نو بیا دی وایي چې زموږ غاړه خلاصه نه، زموږ عزتونه داسې خبره نه ده. موږ په دې خبره کې علما کرامو سره کینو، د هغوی نه پوښتنه وکړو چې یاره په ما باندې حج فرض دی که نه دی. نو د حج استطاعت او وس او طاقت انسان سره وي، دی باندې حج فرض دی او خامخا به کوي. په زندګۍ کې یو پیر حج فرض دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم په زندګۍ کې یو پیر حج کړی دی او یو پیر فرض هم دی، بیا فرض نه دی. که بیا سړی انځي نو دا به نفل وي، دا به فرض نه وي. بهرحال چې انسان دا بیت الله شریف نه هر څومره لرې دی او که نږدې دی، خو ده سره دومره پیسې شته چې دی د کور نه لړ شي او هلته کې حج وکړي، اول ته کوم ورځې د حج دی هغه هم دې تېرې کړي او واپس هم هغه پیسو راشي، دومره پیسې. او د دې نه علاوه چې کوم دی د کور کې کوم خرچ کېږي، یعنی د ښځه بچي اولاد وغیره پای چې کوم خرچ کېږي د که څو ورځې دي نو دا چې کوم دی نو په دې باندې خرچ کېږي دغه پیسې هم د سره وي او د دشمن خطر هم نشته او دې څه بیمار هم داسې نه چې دی تللی نه شي. نو په داسې کس باندې حج فرض دی. هر یو کس خپل ځان سوچ وکړي چې په ما باندې فرض دی او که نه دی. چې چا سره دومره پیسې دي په داسې کس باندې حج فرض دی. که چېرته په زندګۍ کې یو پیدا سره دومره پیسې راغی او دی بیا هم حج ته نه ځي نو بیا دی ګناهګار دی. او که نه هغه ټیم کې ونه کړو بیا به کوي حج، خو خامخا به کوي. په زندګۍ کې هلکه یو پیر په انسان باندې حج چې کوم دی څه دی فرض دی. او که نه یو انسان داسې بوډا شو دی چې یاره په ما فرض او ما له پته نشته او یا راته پته نه وه اوس راته پته ولګېده نو بل چا له پیسې ورکړي، که خپله نشي تللی زوی ته ورکړي یا بل چا ته ورکړي، د هغه طرف نه چې کوم دی نو څه وکړي او حج ادا کړي. او که زنانه ده نو زنانه باندې هم حج فرض وي، که دومره پیسې ورسره وي، مال او دولت ورسره وي، خو صرف هغې دپاره یو شرط دا دی چې هغې سره محرم هم وي، یعنی رور، پلار، خاوند، زوی، تره، ماما، داسې کس ورسره وي چې محرم وي، همیش دپاره هغه سره نکاح حرامه ده، نو په هغې باندې هم حج فرض دی. خو که چېرته هغه هم حج ته ځي او دا هم ځي نو بیا صحیح ده. خو که چېرته دې سره پیسې برابر دي او هغه سره پیسې نشته نو خو د سره حج له به څنګه ځي، نشي تللی نو بیا به دې باندې حج فرض نه دی. یا داسې چې به دې سره دومره پیسې وي چې د هغه ټکټ هم پول شي او خپل هم پول شي تلو راتلو خرچه، نو بیا به حج فرض دی. بیا به کار دی چې حج ته لاړ شي او که نه ځي نو ګناهګار دی او دومره سخته ګناه ده. یو حدیث شریف کې راځي که انسان یو ظالم بادشاه یا دشمن د وجې نه یا د داسې غټ مرض په وجه باندې یعنی حج نه پاتې کېږي، دغه مسله نشته او د وس او طاقت شته او بیا هم دی حج نه کوي، نو که عیسایي مري او که یهودي مري دا څومره سخت خوی دی. موږ نه پکار دا چې په چا باندې حج فرض دی په عمرو باندې ځان نه خلاصو. خیال مو دی حج سره هم عمره کېږي یا عمرې ته انسان هر ټیم کې تللی شي، خو د حج خپلې ورځې دي چې دا کم میاشتو کې مونږ حج وکړو، خاص کر ذوالحجه پای کې ځان تیار کړو او حج ته لاړ شو. دا الله تعالی حکم دی او فرض دی په موږ باندې. چا چې نه کړی دا ګناهګار دی. نو ټول مسلمانانو ته دا پکار دی چې په چا باندې حج فرض دی ای حج وکړي. په چا باندې نشته نو عمره په فرض نه ده، که کوي عمرې ته ځي ډېره ښه ده، که نه هم څه مسله نشته. خبره د حج ده چې په چا باندې فرض دی حج پکار دی. السلام.